شاید بسم الله الرحمن الرحیم از د پټشاپ د درس دوهمه ورځ ده. په تېر ورځ کې مو د پټشاپ تعریف او پېژندګلوي مو وکړله چې موږ وویل چې پټشاپ د کومې کمپنۍ محصول دی. د اډاب د کمپنۍ محصول دی. اډاب په ګرافیک ډیزاین کې مشهوره کمپنۍ ده. پټشاپ د پروګرام نوم دی او سی سی 2018 ورژن دی. دې څخه مخته 2018 څوارلس تر څوارلس پورې بیا دغه څخه وروسته سی ایس و سی ایس شپږ سی ایس اووه هغه وه. نو اوس چې موږ تاسو کوم وایي یو کم ورژن دی سی سی 2018 چې دا خبرې مو تېره ورځ پکښې وکړې. نن ورځ راځو وایو چې څنګه کولی شو چې په خپل کمپیوټر کې پټشاپ انسټال کړو. د پټشاپ انسټالیشن وایو. د پټشاپ د انسټالیشن دپاره به لومړی کوم چې دی سیټاپ به یې پیدا کړي. سیټاپ یا په سی ډي کې یا په فلاش کې یو شي کې به وي. مثلا زما سره دلته سیټاپ ستا دی دا ما د سی ډي سره اړولې ځکه په سی ډي کې ورو وي او دلته یو څه تیز وي. نو پر دې سیټاپ باندې ډبل کلیک کوم یا اوپن کوم. شکل مې چې دلته اوپن کړي دلته به لومړی ځای ورته وټاکئ چې په کوم ځای کې غواړي چې دا انسټال کړي. زه ورته چې په همدغه سی ډرایو کې غواړم چې انسټال یې کړم. کله چې دا اکسټراکینګ کېږي یو څه وخت نیسي او د دې لپاره چې ویډیو اوږده نیسي زه راځمه دا ویډیو سکیپ کوم. وروسته به بیا خبرې ورباندې وکړو. ښه دوستانو دا تقریبا اوس 15 اتیا ته رسېدلی دی. یو ګړی به نور هم ورته منتظر شو. ښه نو دوستانو هغه د اکسټراکټینګ یې تر سله ورسېدی. داسې یو صفحه مخته راوړي دا به هم پرېږدي سي تر څو دا هم پوره ورسېږي. ښه نو دا د ملګرو کریټیو انسټالر یې هم ورسېدی. دلته به دا اوکې کړو. اوس به څه وکړو. اور په لومړی سر کې مو دا یوه خبره یې رسول هغه دا چې کله تاسو دا پټشاپ انسټالوي باید د کمپیوټر انټرنیټ مو ډسکنکټ وي یعنی بند وي غیر فعال وي. نو اوس به چې کله موږ راسو او دلته وګورو ال پروګرام د ګوري پټشاپ بل تر سره سوي را سره انسټال شوی. ښه نو د پټشاپ د انسټالیشن تر مخه باید لومړی چې کوم دی دلته راسو هغه کم فایل چې موږ سره وو لومړی دلته زه راځم پټشاپ 2018 دلته یا دغه فولډر ته یې راځم او په دې ځای کې چې کوم دی دغه دوم ته یې دغه پیج په نامه د دې ته راځم پر دې به کلیک وکړم. دا یو ډول میوزیک هم لري دا میوزیک به بند کړم. دلته چې کوم دی راوسو پټشاپ پیدا کړو. د پټشاپ پټشاپ سی سی 2018 2018 دواړه یو دي فرق نه کوي دواړو ته کار کوي. او دلته به دا انسټال وروه. اوس به راسو چیرې چې مو پټشاپ انسټال کړی دی هغه پولډر به پیدا کړو. دلته به راسو پروګرام فایل ته او په پروګرام فایل کې به اډاپ ته راسو. دلته اډاپ پټشاپ سی سی 2018 دا چې کوم دی پر دې به کلیک وکړو او دلته به دا اوپن کړو او نور به دا بند کړو. اوس چې کله پټشاپ را خلاص کړو نو پټشاپ به څه شي را سره فعال وي. نو بیا پروګرام ته راځم یا که دلته سرچ ورکړې په سرچ کې هم درته پټشاپ راپورته کوي. ګوري